اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم جاوید اقبال او تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي. AutoCAD انسټالیشن کوو په اردو کې لیکچر کې خو ما تاسو ته کړی او اوس موږ پښتو کې لږ دا وایو. ښه AutoCAD دا به کولاو کوي او دغه سیټ اپ چې کوم دی دا به ډبل کلیک کوي، یس به کوي، انسټالیشن به شروع شي. AutoCAD داسې یو ایورګرین پروګرام دی چې په دې کې موږ میکانیکل، الکتریکل او دغه ټول سایډونه چې کوم دي یا سیول شو یا کنسټرکشن شو، بلډینګز ډرایینګ چې کوم دی هغه جوړولی شو. دلته به په سټینډ الاون انسټالیشن باندې یو کلیک وکړئ. نورې قصې چې دي دا به لږ اګنور کړئ. سټینډ الاون انسټالیشن او دلته به انسټال چې کوم دی AutoCAD 2006. دا نور خو سیسټم ریکوایرمنټس دا سره دومره سیسټم شته، دا شته، دا شته او دې هم شته. install. Okay, no نورم تاسو کته شي what is inside. next کو installation شروع شي accept پکای دا ظاهري خبره ده چې موږ به اګری کیږو د دې خبرو سره الله به انسټال دي. پاسورډ د دې 191 کی چې کوم سیریل نمبر چې کوم دی او باقي د دې نه په ډبل کلیک باندې دا سلیکټ کړئ، کاپی کوي او دلته کې پیسټ کوي. د انسټالیشن کې دلته پیسټ کوي، کنټرول کوي، نیکسټ کوي، ارګنایزیشن کو ته لیکي جوړی کوي ورته IVA اقبال ورچوال اکیډمي، نور ضرورت نشته. نیکسټ کوي، نیکسټ کوي او نیکسټ کوي، نیکسټ نیکسټ انسټال. نو خبره ما دا کوله AutoCAD په باره کې چې لکه کنسټرکشن سایډ باندې ډرایینګز چې کوم تاسو جوړوئ AutoCAD automatic computer aided drawing or design. د کمپیوټر په وساتت سره چې کوم موږ ډرایینګ جوړ کو یا یو ډیزاین جوړ کو هغې نه AutoCAD هغه دی دا د آټوډیسک سافټویر دی او د دې مختلف ورژن دي. 2004 هم ښه ورژن دی او دا 2006 هم ډېر مزیدار زبردست ورژن دی، ډېر ایزیلی کار پکې کېږي. لیټسټ ورژن خو ظاهري خبره ده چې په هغې کې به ایکسټرا فیچرز راځي، په هغې کې ګرافکس لږ سیوا شي، انیمیشنز پکې انکلوډ شي، دا څیزونه انیمیشن دی کې هم شته. نو داسې بلها خبرې داسې راشي چې په هغې کې په نوي ورژنز کې نو د دواړو ایډوانټیج او ډس ایډوانټیج شته. د یو خدای ایډوانټیج دی دا کم کمزوری ورژن چې دی چې دا ډېر زیات مطلب انسټالیږي هم زر ځای هم کم نسی او بله خبره دا چې سپیډ کې کار کوي، سپیډ یې ښایي. او دغه شان چې لیټسټ ورژن راشي او کمپیوټر زموږ سره کمزوری نو هغې موږ وکړو نو هغې کې موږ ته دا مسله کېږي چې هغه لږ مطلب اپریټ کولو کې لږ مسله وي. نور داسې خاص په دې کې د دې کار چې کوم دی هغه په دغه بلیک سکرین باندې ډرایینګ جوړول دي او AutoCAD تاسو ته پرووایډ کوي ګرافیکل یوزر انټرفیس ایز ویل ایز کمانډ لاین انټرفیس، دواړه به کوي. کمانډ باندې تاسو په هغې بلیک سکرین باندې هغه مکمل خپل ډرایینګ چې دی هغه جوړولی شئ. هغه که د کنسټرکشن سایډ والا، د سیول سایډ والا دی او هغه که د میکینیکل دی او که د الکتریکل دی. موږ فینش کو، ریډ می فایل به راشي. که تاسو ریډ کول غواړئ بهتره خبره ده، نه ریډ کول غواړئ نو ضرورت ورته نشته. خو بهرحال دا ریډ کول ښه دي که ډېر ښه انفارمیشن وي. ښه هغې نه بعد دا AutoCAD انسټال شو. د 2010 آفیس کې داسې ده که نه چې 2010 آفیس کې د AutoCAD نه دا په ډبل کلیک باندې نه کولاویږي سم ټایم. نو ته به د هغې لپاره داسې کې چې رایټ به کلیک کې رن ایز ایډمنسټریټر به یې وکړې، رن ایز ایډمنسټریټر او کولاو به یې کې یس. نو AutoCAD به تاسو ته کولاو شي. د دې یو وړوکی شان رجسټریشن هم راځي خو کله چې اول ځل تاسو انسټالوئ هغه ټایم کې ستاسو نه د رجسټریشن تپوس کوي. لکه دا اوس ما انسټال کو خو زما نه د رجسټریشن تپوس یې ونه کو. نو اوکې نو اوکې دا هم کلوز کوي او ساتله دا هم کلوز کوي. نو دغه د دې سټرکچر دی چې دا مینیوز دي، ورپسې بیا دا ټول بارز دي، بیا دا ټول باکس دی، دې کې دا ټولز دي او دا ټولز دي او دې نه علاوه د دې کمانډ لاین انټرفیس
دا یو دی. څومره چې اوس دا کار تاسو مخې ته کوئ کمانډ لاین AutoCAD منیو دا ټول به دلته کې راځي ورسره ټایم ټو ټایم به ایډ کېږي. اوس که زه غواړم په دې کې زه یو ډرایینګ جوړوم نو یو لاین ما راواغستو ټیک شو لاین ما سټارټ کو داسې لاین زه جوړول غواړم نو دی ماته وایي دلته کې په دې پوینټ باندې دا له پاسه تاسو ته چې ښکارېږي ځکه چې زه کرسر د هغې خواله بیایم نو هغه اخوا تښتي خو دا بلو لیکل چې کړي دا 16 چې پکې لیکلی دی یو خو د دې یونټ موږ نه دی ډیکلیر کړی چې یاره د دې یونټ بسئ نو په دې ټایم کې خو دا اسکیپ کوي نو UN انټر یونټ پای ډیسیملی که آرکیټیکټ پای که انجینیرینګ وای نو موږ نن ساعت له انجینیرینګ کوو چې موږ په فیټ او په انچز کې خبرې اترې د دې سره کوو اوکې کوي او بیا یو L کمانډ انټر کوي یو L د لاین لپاره L او دا سټارټ پوینټ شو داسې چې بیا وزایم چې یاره یو ماته د 2 فیټه لاین راشي نو 2 انټر کوي د پټ سمبل ورسره ورکوي انټر کوي دا 2 فیټ لاین شو 2 فیټه لاین دی داسې راشي 2 فیټ سمبل ورکوي انټر کوي نو 2 فیټه لاین دا شو لږ زوم آوټ کوي نو دغه شانتي لاین ما راواغستو دلته نه مې بیا کنټینیو کو او 2 فیټه دا یو کوي او دا کلوز کوي داسې انټر کوي اوس موږ ګورو چې آیا دا زموږ دا سپیر چې کوم دی 2x2 فیټ دی که نه دی نو ډایمنشن ته راشي دا لینیر ډایمنشن راواخلئ دلته کلیک کوي او دلته کلیک کوي او پر سایډ ته لږ تاسو وګورئ دا زوم راواخلئ که نه او په دې ځای باندې داسې کلیک کوي 24 انچ مطلب 2 فیټه ٹھیک شو دغه شانتي ډایمنشن راواخلئ او بیا دا ډایمنشن راواخلئ دې ځای نه دې ځای پورې دا څومره دی نو دا هم ځان ته زوم کوي دې ډایمنشن کې وروسته بیا چینجز کوو 24 انچ مطلب 2 فیټه 12 انچ په یو فیټ کې 12 انچ میجرمنټ باندې بیا وروسته خبرې کوم نو داسې ډرایینګ جوړیږي بیا چې که تاسو وایئ چې یاره زه دا 2D ډرایینګ جوړ کړم او هغه بیا 3D ته مونږ کنورټ کوو خو به وروسته خیر کوم کنسټرکشن غټ بلډینګز چې یا غټ میګا پروجیکټ چې کوو خو وروستۍ خبرې دي الان ساعت له زه به دې پی لاین باندې پالی لاین باندې داسې یو ډرایینګ جوړوم چې دا اوس که فرض کړئ زه داسې راشم دې پورې یا داسې پر سایډ ته او دلته کلیک کما ایو ته کلیک کما چې آرک ته کنورټ شي یو ګول شانتي داسې ډرایینګ مې راوستو بیا مې L کلیک کو لاین ته مې بیا راوستو دا لاین مې داسې دې خوا راوستو داسې ښکته رالم یو فری هینډ شانتي ډرایینګ جوړول غواړم او هغه بیا 3D ته کنورټ کول غواړم په دې طریقه باندې دا خو ته لګیا یم فری هینډ مطلب سو میجرمنټ ډایمنشنز نشته اندازې حساب سره بهرحال داسې یو پروجیکټ تاسو جوړ کو BO کمانډ دی د باونډري لپاره پک پوینټ ورته وښایي د دې باونډري واخلئ انټرنل ده او انټر کړئ بیا یو لاین راواخلئ او هغه داسې سیده ډرا کوي داسې دا زموږ هغه ریفرنس لاین دی ښه بیا تاسو کمانډ زه ورکوم سرف ټیپ 155 او SURFTAB سرف ټیپ 255 انټر کړئ REV SUR revolution of surface دا کلیک کلیک اینڈ کلیک 360 چې کله راشي جو انټر کړئ اوس دا یو ګمله شانتي یا یو کپ شانتي
ام انټر کوي د موو دپاره دی سلیکټ کوي رایټ کلیک کوي موو کوي چې هغه دلته تیا نور کوم ډرایینګ چې موږ جوړ کړی وه په ځای پاتې شو دا یو حواله وه چې یاره د دې په وساطت سره زه اصل کې دا شیپ موږ جوړوو بیا موو کوي انټر کوي سلیکټ کوي او دې سایډ ته موو کوي ښه اوس که دې موږ لږ شیډ ورکړو ایس ایچ ای هیډن شیډ ولا ورکوي ایس ایچ ای هیډن دا هیډن شیډ شو دا کنټرول 0 سره دا ټول مینیوز واغېره چې دا هایډ شي او دا کمانډ لاین کمانډ اوس موږ څومره کمانډونه دلته چلولي دي AutoCAD کې لږ وګورئ چک کوئ دا کمانډز دا دومره کمانډز کمانډ لاین سپیسیفای فرست پوینټ انډو سرپ ټیپ 1655 ویلیو 655 او دا بیا هلته کې ډیکلیر شو اول سرپ ټیپ 1 چې دا خپله ویلیو 6 په موږ 55 تکړه خپله ویلیو 6 په موږ 55 تکړه دلته ډیکلیر شوه او داسې پسې په مخې ته راځي بیا 360 ته پلس ایکول ټو سی سی ډبلیو دا سیزونه به تاسو په راتلونکي ټایم کې دا یو کمانډ لاین انټرفیس موږ ته چې د کمانډ په وساطت سره هم موږ یو کنسټرکشن یو ډرایینګ جوړولی شو ډېر ښایسته ډرایینګ موږ جوړولی شو اوس غواړم چې دا لږ روټیټ کم نو 3D CORBIT مطلب هر سایډ نه وګورم چې دا ما څه جوړ کړو ټیک شو داسې شانتې یو ګمله شان جوړه شوه صرف او صرف خاوره اچول پکې پاتې دي او بوټی نالول پکې پاتې دي نو ښکلې ګمله ده داسې فری هینډ وه خو برابر راغله صحیح ده دغه شانتې نو دا یوه ګمله جوړه شوه نو داسې مختلف ډرایینګز موږ که غواړو نو موږ هغه په AutoCAD کې جوړولی شو او بیا د هغې سره انیمیشن دا خو انیمیشن نه دی دا خو هسې موږ ته هغه ویوز ښایي که نه مطلب د دې هغه هر سایټ ایکس وائی زی 3D اپلیکیشن دی که نه 2D پکې هم شته 2D او دغه 3D هم شته میکینیکل سایټ کې 3D او 2D دواړه موجود دي نو اوس که تاسو وایئ چې یاره دې ته زه کلر ورکوم نو کلر والا هم تاسو ورکولی شئ سبا وکړئ یو خو کنټرول 0 هغه کوم چې څه موږ د ځان نه هایډ کړي وو دلته ټول بار وغیره لیر یو لیر له کلر ورکوو دا کوم سلیکټ لیر چې دی ریډ کلر شو او اسکیپ کوي نو ریډ کلر شو بیا به چې 3D CR بیټ راوالی دومره ګران اپلیکیشن نه دی او ډېر قیمتي اپلیکیشن دی ډېر زیات لاس راکوي هغه خلکو له چې کوم دی بار ملک ته ځي دوبۍ وغیره ته نو هغې دپاره ډېر فایدهمند دی نو که تاسو زده کول غواړئ کاینډلی چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ نو انشاءالله دا خو زه لا کلاس ما نه دی شروع کړی ما خو جسټ تاسو ته د AutoCAD د انسټالیشن خبره کوله او په هغې کې مې د AutoCAD ډرایینګ داسې اپشنل جوړ کړو چې آیا دا اپلیکیشن د دې مقصد دپاره یوازې نه دی دا 3D چې دي که نه دا ډېر مطلب 30% په دې کې مونږ چې یو آرډر راشي کسټمر راشي هغه وایي چې یاره زما دومره ایریا د ځمکه ده په هغې باندې دا ځمکه راله کالکولیټ کړه چې دا څومره سکویر فیټ ده نو خو مې په ایریا کالکولیشن وکړو نو دا د هغه اولنی ډیمانډ و یا د هغه اولنی آرډر و نو هغه ایریا کالکولیشن مطابقت سره چې څو هغه مې ول وکړو بیا ما ته وایي چې یاره اوس ته داسې کار وکړه چې ته مطلب په دې باندې 2D ډرایینګ جوړ کړه زه یو په دې باندې یو کور جوړول غواړم نو د هغې لپاره داسې وکړه چې کوم ځای کې به کمره وي کوم ځای کې به باتروم وي کوم ځای کې به ډریسینګ روم وي کوم ځای کې به مطلب دا ټول نو هغې دپاره موږ هغه 2D پلانینګ ول خپل وکړو او د هغې ایریا مطابق کوم طرف ته دروازه راوسته پکار دي وینټیلیشن نکاسي یا آل دیز تھنګز چې کوم دي هغه میټر کوي دا واړه خبرې هغې نه بعد اوس دغه کسټمر اولی وایي چې ایریا کالکولیشن وکړه بیا یې وایي چې 2D ډرایینګ جوړ کړه که بیا د هغې نه بعد هغه وایي چې ما له 3D ډرایینګ جوړ کړه نو موږ به ورته 3D ډرایینګ هم د هغې کور جوړ کړو دغه شانتې بیا هغه وایي چې یاره ما له دې انټیریر ډیزاینینګ وکړه چې د دې د دیوالونو رنګ به څنګه وي په دې کې به مطلب صوفه کوم ځای پرته وي او دا څیزونه به په کوم ځای کې پراته وي نو هغه ورته هم موږ بلکل په AutoCAD کې دننه کولی شو نو هغه که بیا د هغې مطابقت سره خو بیا د کسټمر په هغې ډیمانډز باندې یا د هغه په ریکوایرمنټس باندې ډیپینډ کوي
نو که د هغه 3D پکار وي موږ بوله 3D ورکړو، که نه یې پکار جو موږ بوله جسټ 2D ورکړو. نو مطلب دا خو دلته د خپل دې علاقې خبره کوم، او داسې چې نور کم زیات ترین هغه میکینیکل سایډ باندې خو د 3D ډېر ضرورت راځي. ښه دې له اوس یو بل شیډ ورکوم، دا شیډ مې وله ورکوم 3D CORBIT. امید لرم زما د لیکچر نه به تاسو څه نه څه زده کړي یي. خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. دا لیکچر جسټ یو انټروډکشن شانتې وګڼئ چې یاره انسټالیشن موږ وکړو، DWG د دې ایکسټینشن یې AutoCAD 2006 دی، او په هغې کې موږ چې کله انسټال کړو رجسټریشن هغه خبره ده. رجسټریشن دا چې دلته یو ریکویسټ کوډ راشي، هغه چې موږ دلته پیسټ کړو نو هغه دی کې بیا هغه یو کوډ راکړي، موږ له هغه کوډ دې خوا پیسټ کړو، نو دغه رجسټریشن یې. رجسټریشن کې دومره څه نشته. بیا هم تاسو ته څه ایشو راځي نو کاینډلی تاسو ما سره کانټیکټ هم کولی شئ، او تاسو کامنټس هم کولی شئ. زه بالکل حاضر یم اینی ټایم تاسو ته انشاءالله تعالی. خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ، چینل سبسکرایب لایک کړئ، شیر کړئ، او دعاګانو کې یاد ساتئ. الله مو تل آباد او خوشحاله ساته. الله حافظ.